دا سپیڅلی خدای په نامه زموږ د نن شپې خبري ټولګې ته ښه راغلاست. نن یکشنبه د 1401 هجري لمریزه کال د لړم د میاشتې اتمه چې د 2023 میلادي کال د اکتوبر میاشتې له 1.5 نیټې سره سمون خوري. په پیل کې هم د مهمو خبرونو سرټکي د سرپرست حکومت پر نه رسمیت پیژندنې د اسلامي امارات نیوکه امارت اسلامی معیارها و نرم هایی که برای بر رسمیت شناختن مهم است و در جهان امروزی ما می بینیم تکمیل کرده. ده ها خواهش دیگه جامعه جهانی هیچ کدامش پذیرفته نشد. جرمنی تا در افغانستان در جلغوزی و در صادرات و پیلی دل با پکیج خیلی عالی با کیفیت بالا استبدنی کردیم که تمام کیفیت ها کوالیتی اروپا داره. جلغوزه خوبی با کیفیت است از اینا کار میکنه، کارگرام کار میکنه، ایر به خارج میبره. دنجون و دم توسیتو و لیسو ده ترلی پاتیک دول عمله لحیواد ده یوش میر کورنه یو و تل ما خویندې زما په څیر حق لري چې زده کړې وکړي او وطن ورته هغه شرایط نو مساعد نو ما من حیث د ورور باید د دوی لپاره شرایط برابر کړی وای او زاړو ما چې وطن پرېږدم. زما په شمول ګڼ شمېر افغانان دې لاړ شو چې خپل هېواد پرېږدي. په کندهار کې د ځمکو له غصبه د مخنیوي لپاره د یوه کمیسیون جوړېدل او په سویلي کوریا کې د اورلګېدنې له امله د څه باندې 140 کسانو مړینه. اوس هم پوره خبرونه از فریدالله محمدی یم. د شاوخوا 15 میاشتو په تیرېدو سره د نړۍ هیڅ هیواد هم اسلامي امارات په رسمیت نه دی پیژندلی. د اسلامي امارات مسؤلین وایي چې د رسمیت پیژندلو ټول معیارونه یې پوره کړي او نړیواله ټولنه باید اسلامي امارات په رسمیت وپیژني. ورته مهال یو شمېر سیاسي څېرې د دوحې د هوکړې نه عملي کېدل، له شپږم ټولګي پورته د نجونو ښوونځیو تړل او د یو ټولګډونه حکومت نه رامنځته کېدل هغه لاملونه ګڼي چې تر اوسه یې له عمله سرپرست حکومت په رسمیت نه دی پیژندل شوی. په افغانستان کې د اسلامي امارات له بیا واکمنېدو څخه باندې 15 میاشتې تیریږي، خو تر اوسه د ګاونډیو هیوادونو په ګډون هیڅ هیواد اسلامي امارات په رسمیت نه دی پیژندلی. د اسلامي امارات د ویان مرستیال وایي چې اسلامي امارات له نړۍ سره تعامل غواړي او په وینا یې سرپرست حکومت د رسمیت پیژندنې ټول معیارونه پوره کړي دي. امارت اسلامي معیارها و نرم هایی که برای بر رسمیت شناختن مهم است و در جهان امروزی ما میبینیم تکمیل کرده. یو شمیر سیاسي څېرې په دې باور دي چې د دوحې د هوکړه لیک پلي کېدل، د نجونو د ښوونځیو پرانستل او د ټولګډونو حکومت جوړېدل به د اسلامي امارت د په رسمیت پیژندنې لاره اواره کړي. د ها خواهش دیگه جامعه جهانی هیچ کدامش پذیرفته نشد. از او خاطر اینا هم نه تنها به رسمیت نشناختن بلکه روابط خودم قسمی که با یک دولت باید از اینا روابط داشته باشه هم رابطه را هم نگرفتن. جامعه بین‌المللی بسیار خاص مشخص داره. یک، حکومت مشمول و دولت فراگیر. دو، مکاتب دخترها باید باز شود که در بدن اضافه شد. موضوعاتی که تمکین به قوانین بین‌المللی. کشورهایی که مانع ایجاد میکنه در برابر به رسمیت شناخته شدن امارت اسلامی بیشتر به دنبال مقاصد سیاسی و ژئوپلیتیک هستند. که چه هم تر اوسه هیڅ هیواد اسلامي امارت په رسمیت نه دی پیژندلی، خو په کابل کې د یو شمېر هیوادونو په ځانګړې توګه د هند، چین، ازبکستان، اروپایي ټولنې او متحده عربي اماراتو سفارتونه فعال دي. بازکن سفارتخانه های کشورهایی که در افغانستان چند سفارت هستند به معنای به رسمیت شناختن نیست. این سفارتخانه به شکل دیفکتو باز شدین، نه به شکل دیجور یا دائمی.
تر دې وړاندې هم د اسلامي امارات بیان ذبیح الله مجاهد دی به ترکیې رسنۍ سره په مرکه کې ویلي دي چې لویدیځ په تېره بیا امریکا نه غواړي چې د نړۍ هیوادونه په افغانستان کې یو اسلامي حکومت په رسمیت وپیژني. په هرات کې خصوصي سکتور د لومړي ځل لپاره اروپا ته د جلغوزیو صادرات پیل کړل. په لومړۍ جوپه کې 12 تنه جلغوزي او 8 تنه ممیز او د پیستې مغز له هرات څخه جرمني ته استول شوي، خو له هېواده بهر د بازارونو ستونزې او افغانستان ته د پیسو په رالیږد محدودیتونه د هېواد د صادراتو پر وړاندې له جدي ننګونو بلل کېږي. دا د جلغوزیو لومړۍ جوپه ده چې له هرات څخه جرمني ته صادرېږي. د جلغوزیو دا جوپه به له اسلام کلا مرز څخه ایران ته ولېږدول شي او له هغه وروسته به د ترکیې له لارې اروپا ته ورسیږي. با پکیج خیلی عالی با کیفیت بالا بسته بندی کردیم که تمام کیفیت ها کوالیتی اروپا داره. د ننګرهار جلغوزی دلته هرات کې د یو شمیر میرمنو له لوري پروسس او صادرولو ته چمتو کیږي. جلغوزی خوب با کیفیت است، دیگنا کار میکنه، کارگرام کار میکنه، ایرو به خارج میبره. ما خیلی تلاش میکنیم روزانه که کار کنیم، 7-8 ساعت هم کار میکنیم. هرات کې د خصوصي سکتور مسؤلین هیلمن دي چې له هیواده د باندې د کورنیو تولیداتو صادرات به عادي حالت ته راوګرځي. در کل 1 میلیارد دلار که صادرات که افغانستان داره حدودا 250 میلیون تا 300 میلیون دلار از حوزه غرب افغانستان و ولایت هرات است. تنها مشکلی که فعلا وجود داره در بازار بیرونی مارکتینگ بازارهای بیرونی، چون تجار یک دسترسی محدودی دارن. د هرات سیمه ایز مسؤلین ډاډ څرګندوي چې د صادراتو په برخه کې به خصوصي سکتور ته اسانتیاوي برابرې کړي. هغه تاجران یا هغه صنعتکاران چې هغه و خارج ته صادرات لري په هر حالت کې حمایت کوي او هم مشکل ته غوږ نیسي او مشکل ترې وځای رسیږي. د هرات د صادرونکو ټولنې د شمیرو له مخې د محل 50 ډوله بیلابیل کورني تولیدات له هېواده د باندې صادرېږي. اسلامی امارات پر راتلونکي ژمي کې د سوان توکو د نرخونو د څارنې لپاره ځانګړې کمیټه جوړه کړې ده. ملا عبدالغنی برادر د دغې کمیټې مشر دی او په پام کې ده چې د کابل کار په 4 برخو کې 4000 تنه سکاره ځای پر ځای شي. د سوداګرۍ او صنایعو وزارت وایي د ډبرو سکرو هر ټن په 9000 افغانیو پلورل کېږي. اخوا د سوداګرۍ او صنایعو خونې شمیرې ښیي چې پاکستان ته د ډبرو سکرو صادرات د ورځې له 9000 ټنو څخه 1000 ټنو ته رارسېدلي دي. په کابل کې د ډبرو سکرو په ګډون د سون توکو د بیو له لوړېدو د خلکو له شکایتونو وروسته اوس د ملا عبدالغني برادر په مشرۍ په کابل کې د سون توکو د بیو له لوړېدو د مخنیوي لپاره یوه ځانګړې کمیټه جوړه شوې ده. کابل خاروري وایي نږدې 4000 تنه د ډبرو سکاره به د کابل په 4 زونونو کې ځای پر ځای شي. فعلا اما مسئولیت نظارت و کنترل قیمتش بر شاروالی کابل داده شده. ما فعلا هم روزانه با اونا جلسات داریم، امروز هم جلسات داریم و روی یک مکانیزم دقیق داریم کار میکنیم. د صنعت او سوداګرۍ وزارت وایي په کابل کې د ډبرو سکرو بیه تر 85 سلنې راکمه شوې او په وینا یې په نورو ولایتونو کې به یې هم بیې راولویږي. نرخی که در بازار است بالاتر از 16000 و 15000 است، به خاطر از اینکه که مردم ما ملت ما دسترسی داشته باشند برای مواد سوخت. قیمت تقریبا در حدود 9000 افغانی فی تن زغال درجه اول امارات اسلامی نرخش گذاشته. د سوداګری او پنګونی خونی په وینا د همګړی په ورځ کې تر 1000 تنه د ډبرو سکاره پاکستان ته صادرېږي او د 13 میاشتو پرتله دغه کچه په صادراتو کې د کمښت ښکارندویي کوي. فعلا ما امروز هم که گزارش گرفتیم به 1000 تن رسید در روزانه، بسیار کم شده و علت اساسی شی است که پاکستان بسیار زغال زیاد از مالیزیا و اندونزیا و از کشورهای خارجی گرفته. تر دې مخکې د کانونو او صنایعو خونی ویلی پاکستان ته ډبرو سکرو په صادراتو کې ډېرښت له امله په کور دننه بیې لوړې شوې دي. یو شمیر کورنۍ تر 6م ټولګي پورته د نجونو ښوونځیو بند پاتې کېدو له امله هېواد پرېښودو ته اړ شوې دي. دا کورنۍ وایي چې د نجونو زده کړې خورا مهمې دي او غواړي د خپلو لوڼو د زده کړو لپاره نورو هېوادونو ته کډوال شي. ورته مهال یو شمیر نجونې زده کوونکي وایي چې د ښوونځیو د بندېدو له امله پر رواني ناروغیو اخته شوې دي. برکت الله هڅاند پرې راپور راکوي.
په دې وروستیو کې له ننګرهار څخه ځینې داسې کورنۍ هم بهر ته کډوالۍ ته اړ شوي چې په خبرې غواړي د لوڼو او خویندو د زده کړو هیلې پوره شي. ما خویندې زما په څیر حق لري چې زده کړې وکړي او په وطن ورته هغه شرایط نو مساعد نو ما من حیث د ورور باید د دوی لپاره شرایط برابر کړی وای او زاړو ما چې وطن پرېږدم. زما په شمول ګڼ شمېر افغانان دې ته اړ شو چې خپل هیواد پرېږدي. په همدې حال کې تر شپږم ټولګي پورته یو شمېر نجونې زده کوونکي وایي رواني ستونزې ورته پیدا شوي او د خپل برخلیک په اړه اندېښمنې دي. زمونږ تعلیم یافته شخصیتونه په دې خفه کېږي او مهاجرت ته اړ کېږي چې دا کارونه باید ترسره نه شي ځکه مونږ ډېر ښه قدرونه د لاسه ورکړل او بار ملکونو ته لاړې. بې سوی پاتې کېږي چې د شپږم نه تر دولسم صنف پورې ضروري اما درسونه هماغه دي نو باید چې د طالبان وروسته غوښتنه ده چې نو باید دغه ښوونځي خلاص کړي. هغه نجونې چې په کور کې دي درس نه وایي هغوی یوازې دا نه چې هغوی درس نه وایي بلکې هغوی له رواني تکلیف سره هم هغوی مخ کېږي هغوی ته رواني تکلیفونه پیدا کېږي. ورته مهال د ننګرهار د پوهنې ریاست مسؤلین وایي چې د نجونو ښوونځي و د پرانیستو په اړه پر طرح کار روان دي او په نهایي کېدو سره به یې ښوونځي پرانیستل شي. بعد موږ د وزارت امر ته منتظر ان شاء الله چې کله امر راغی طرحه باندې چې کار روان دي ان شاء الله څنګه موږ امر راغی موږ تاسو سره شریک څه د پاسه 400 ورځې کېږي چې تر شپږم ټولګي پورته د نجونو پر وړاندې ښوونځي تړل شوي دا چې کله به پرانیستل شي لا روښانه نه ده. په کابل کې د مسګرۍ صنعت له رکود سره مخ دی. یو شمېر مسګران وایي چې د مسو لوړې بیې او اقتصادي ننګونې د دې لامل شوې چې د مسو کارخانې یو په بل پسې وتړل شي. آخوا یو شمېر مسګران وایي په هیواد کې د مسو صنعت اوږده مخینه لري چې د دوام او پراختیا لپاره یې باید کار وشي. دا هغه کوڅه ده چې یو وخت به پکې د سوټکانو غږ ځواک و خو اوس د مسګرانو شمیر د ګوتو شمار ته نه رسیږي او بازار یې پیکه دی. یو شمیر مسګران وایي هره ورځ خپل کاروبار ته راځي خو د ګټې وټې چندانې تمه نه لري. فعلا کاروبار ما خوب است نگم نه حالا چون از خاطر که نکل و رمونه و این پلاسکو این چیزا بر آمده کار ما رو به سقوط است. فعلا همه چیز ما رو به سقوط است دیگه. از دولت خاص ما این نمیست که از که امی فابریکه ما خداست جور شد. دغه مسګران زیاتوي په کابل کې لڅ باندې 280 مسګران اوس یوازې سلوري دغه کسب ته دوام ورکوي. مسی لوښي نور پلاستیکي او اوسپنیزو لوښو پر تله صحي دي خو د مسګرانو په باور په بازارونو کې د پلاستیکي او المونیمي لوښو ډیرښت او همداراز د مسی لوښو لوړه بیه او په هیواد کې اقتصادي ستونزې د مسګرۍ صنعت له رکود سره مخ کړی دی. مرض کم بود باز تمام فامیل اطراف اگر همین چیزی که ولایتای ما و شما بود و لسوالای ما و شما بود کل از یا از مس استفاده میکردن به مرده و زنده. د کابل یو شمېر اوسیدونکي وایي په تیر وختونو کې مسی لوښي د دسترخوانونو ښکلا بلل کېدل. مس تماما مردم از همی از صنایع دستی که استفاده میکردن هفته و لگر سماوات دیگای مسی و بعض چیزهایی که قدیمی بود کلی که استفاده میکرد بسیار پاک بود. وقتی که چتل میشد دوره میگرفت بعد از او چی میکرد سپیدکاری میکرد. په افغانستان که دی مسګرۍ صنعت ډیره مخینه لري. په بازارونو که دی مسی لوښو کمښت دا اندېښنه رامنځته کړې چې د هیواد دغه سنتي او تاریخي صنعت د لمنځه تلو په حال کې ده. د عامې روغتیا وزارت یو تخنیکي کمیټه جوړه کړې چې له یوناني ډاکټرانو ازموینه واخلي. د دغه وزارت چارواکي وایي د دې کمیټې له جوړېدو یې موخه د خپل سر نقصو له ورکړې مخنیوی دی. ورته مهال د یوناني درملو پلورونکو ټولنه وایي چې د بوټو د درملو په نوم ډېری درملتونونه فعالیت کوي او د عامې روغتیا وزارت باید په دې برخه کې پاملرنه وکړي. عامې روغتیا وزارت د یوناني درملو د معیاري کېدو د چارو لپاره یوه کمیټه جوړه کړې ده. د دغه وزارت ویاند وایي د دغه کمیټې د لایحې له جوړېدو وروسته به د یوناني درملو له پلورونکو ازموینه واخیستل شي. زموږ هدف دا ده چې د یو اصولو د قواعدو له مخې دوی څخه امتحان واخیستل شي ځکه چې اکثریت داسې دي چې د پوهنتون څخه یا هم داسې کوالیفاید دوی ډیګري نه لري نو په همدې اساس باندې ځینې مسایل دي چې موږ لایحه باندې کار کوو تر څو د دوی لپاره د امتحان زمینه مساعده شي.
په کابل کې د یونانی درملو یو شمیر پلورونکي هم په پلازمینه کې له جواز پرته د ځینو یونانی درملو د پلورونکو فعالیت ته اندېښمن دي. دوی پر دې باور دي چې د یادو کسانو فعالیت پر یونانی درملو د خلکو اعتماد زیانمن کړی دی. اسناد چې مشخص شي چې څوک اسناد واخلي نو معلوم شي چې طبيب شته او غنور چې څوک نه لري هغه ته باید تاریخ ولیکل شي. هر څوک ځان ته طبيب خو نشي لیکلی. 2000 قلم اول تو بشناسي باز به کدام طریقه استفاده کنی برای کدام مرض استفاده میشه. په کابل کې د یونانی حکیمانو د ټولنې رئیس لا می روغتیا وزارت غواړي چې له یونانی حکیمانو د ازموینې د اخیستنې او هغو ته د جواز ورکړې په برخو کې جدي واوسي. امتحان طبیبا یا ارزیابی طبیبا تا نوز معطل است و زیاد ما خواسته شدیم. واقعیت است که در وزارت صحت عامه بر رفتن و آمدن کسایی که معیاری نیستن ما در این راستا برشان چندین بار به خاطر ارزیابی اقدام کردیم که ارزیابی شه اینا امتحان ازشان گرفته شود. د ورکړ شوی معلومات له مخې په ټول هیواد کې څه باندې 100 کسان د یونانی درملو د پلور جواز لري. اقتصادی خبرونو ته ښه راغلاست. د عدلیې وزارت تر چتر لاندې د ځمکو غصب د مخنیوي کمیسون خپلې چارې پیل کړې. د دغه وزارت مسؤولین وایي چې یاد کمیسون د چارو په پیلېدو سره به ډیری غصب شوې ځمکې بیرته راوګرځول شي. د دغه کمیسون له لورې په جوړه شوې مقرره کې راغلي چې له دې وروسته د اسلامي عمارت له مشر پرته هیڅ څوک یا اداره د دولتي ځمکې د تصرف، پلور، ویش او لیږد واک نه لري. د مځکو د غصب د مخنیوي کمیسیون مسؤولین په خپله لومړنۍ ناسته کې د غصب سوو مځکو پر راګرځولو ټینګار کوي او زیاتوي چې د غصب سوو مځکو د راګرځولو لړۍ به د کندهار لاینو مینې ښارګوټي پیل او د هیواد ګوټ ګوټ ته وغځوي. د دغه کمیسیون د مقررې د 15مې مادې پر اساس له دې وروسته هیڅوک یا اداره د اسلامي امارت د مشر د پرمان پرته په دولتي مځکه کې د تصرف، پلور، ویش او لیږدونې حق نه لري. د پرمان باوجود د دې مقررې د دې مادې باوجود یو څوک لګیږي چاته امارتي ځمکه ورکوي یا یوه اداره لګیږي هغه دا خپل صلاحیت ګڼي او دا تصرف پکې کوي نو دا مجرم ده. له ده سره به پوښتنه کړی کېږي. د مځکو د غصب کمیسیون چې د عدلیې وزارت تر چتر لاندې فعالیت کوي د لوی څارنوال په ګډون یې څلور سرپرست وزیران غړي دي او د مځکو د غصب د مخنیوي او غصب سوو مځکو د تشخیص او تثبیت دنده په غاړه لري. هغه د غصب کوم ویدونه چې راغلي دي او هغه ورته تکرار کوي او بیا یې سر ورخلاص کوي چې په دې موضوع کې دغسې حالت ده. شاید ډېر خلک په خپله دې ته قانع شي چې دغه مځکه ده ما نیولې ده خو زه په دغه اشتباه کې مې دا نیولې و ما دا اشتباه راره کوي. ما نمیخوایم که غاصبین متضرر بسازیم و همچنین مظلومین و کسایی که مظلوم واقع شده او را متضرر بسازیم بلکې نه ما حق به حقدار میسپاریم. د غصب سوو مځکو څخه د مخنیوي کمیسیون وایي چې دوی به د غصب سوو مځکو د خلاصون په پروسه کې له ډېر احتیاط او دقت څخه کار واخلي. له خپلو ټولو همکارانو په مننې په دې سره مرګ لیدونکي زموږ خبرونه په همدې ځای پای ته رسېږي.